سلامونه ونی که خلی په دې هله چې سیاتمند وي هندوستانو هله د زمادي یوټیوب چینل سبسکرایب کړه د زنګ اایکن کیکاږئ تر چول نن او جالي ویډیوګان سره برخمن شئ بسم الله الرحمن الرحیم نن په خبر سره وامل لیکچر پیلو او په وامل لیکچر کې د ای تو ریوي ورډز فور ای منګ مخ کې ویل چې ای واول لا او واول تر دې ربرې ده د یاو بل आवाज ورکی مثلا کله ای د ای आवाज ورکی کله ای د ای आवाज ورکی امدارنګ کله او د ای आवाज ورکی یا ای आवाज ورکی یعنی دا ای ای آی او یو چې دي دا ډیریوخ یو دی بل اواز ورکوي لغتونه چې دي آی ارت ایزی اریسر ایمټی آی سترګه ارت زمکه ایزی آسانه اریسر تخت پاک ایمټی ته شي خالی ای واي ای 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 ار ټ ایچ ارت ای ای اس واي ایزی e r a s e r eraser e m p t y empty اوس هم راځو د ګرامر برخه ته مو په تیر لیکچر کې د سبجیکټ پرناونز همدارنګ ټو بي ورډز په اړه معلومات ترلاسه کړل او یو څو مثالونه هم هم تاس ته حل کړل نو تاسې هم په سبجیکټ پرناونز کې بېر کار وکیا همدارنګ ټو بي ورډز چې تر تک راول کې یزکه چې د خورا ډیر مهمه د انګلیسي د جبه د ځکهول لپاره یې نه دی بنسټ هم د ګرامر په برخه کې البته اوس راځو یو څو ډیر مثالونه په سبجیکٹ پرناوز ہاوٹ بی ورس کیا الکو رازول میمل مثال تا وای زہ د افغانستانیم زہ په انګلش کې آی وای او د افغانستان پرګډو راځو یم تا زکه ما تست په مخ کې لیکچر کوي چې په پښتو کې دشتون فیلو نه یني ټو بی ور بی ایم ای یو ڈی او دا د جمله په اخر کې استفادہ کی خو په انګلش کې ټو بی ورس له سبجیکټ نه ورستې استفادہ کیږي نو مونږه هم دلته یم منکو چې د یم مانا دا ایم آی ام لا غینه ورسته رازوبیا بل جمله لیکویا د جمله پات برخلیکو مثلا د دیتا انګلیش کې فرام وای فرام افغانستان افغانستان ام فرام افغانستان رازوب وایم جمله تا وای تاسو کارکاون کې یي تا تاسو ته پ انګلیش کې یو ای یو او بیا هم د برخې پریک دوه زور په بي ور څه ټو بي ور څه لیکو چې یې ته په انګلیش کې ار واي موږ هم دلته ار کليکو يو ار تاسو یې او ورکرز کارکاون کیا کارمندان وو سره زو دغه مثال ته موک ه وډوال يو موک ته په انګلیش کې وي واي بیرپسی ټو بی ورب استفادہ کو چې یو دا یعنی دی یو معنا او دا د ا ډولواله چې ار درې معنا لري ای یو او دی نو دلتا هم ار دی یو منور کی ورپسی هه وادواله ته هه وادواله ته کام پټریټ کمپټریټ بی ار کمپټریټس مونګه هه وادوال یو وو سره زو دغه مثال ته هغه یې निजामيان دی هغه ته په انګلیش کې دی وای موخ حملل کا دیلیکو ور پسې ټو بی ورس کارو چې دی ټو بی ورس یعنی دی منادا او بیا ور پسې جمله پښې پړو چې निजामیان निजामیان تملې ترز وی ار دی ار میلیټرز هغه निजामیان دی وو سره زو دغه مثال ته هغه سړای ده هغه ته په انګلیش کې هی وای او بیا ورپسې تو ویورز لیکو چې دا دا اولدين هم په جنمنګ ویلو چې اس د مفرد کسل لپاره یا مفرد فایل لپاره او اور د جمعشن لپاره نو دلته هم بیا اس کارو هی اس من سړی وای هغه خزه ده هغه خزه ده نو دلته د خزل لپاره شی زمری صفته کې شی ورپسې دا اس کارو یعنی کدی از منمو حمله دوت چې پښه سبجیکټ مفرد نو تاسو هغه کې از استفاده کړئ او خځه وو من وومن نو استاد همداخه جمله لسان سره تکرار کوي او د دې ترڅنګ ساده جملې انګلیش په پښتو وڑوي یا په پښتو په انګلیش باندې وڑوي ترڅو موږ سبجیکټ پرناونس او همدارنګ ټو بي ورډز په ذهن کې کیني نو دا زموږ د نن ورځې د درس پای په هله چې د خوخي وڑمو ګرځېدلوي سيغي خاط او بادوسي دوستانو د ويديو لاله دوم ممننه کوم راتلونکو کومستون زده لودي ماته کمنټ پریک دی چینل سبسکرایب کریم په دواګانو کې یاد ساتي تربیا خو